اوس زرا غوړم خپل خوږ ورور ستاسو ټول دوست د نیبر هوډ کونسل کابل لړ لپاره نامزد شوي کینډیډیټ چې په آزاد طریقه باندې الیکشن لراوئ د چیرمنشپ لپاره او اخیر کې دیارس ټولو ملګرو طرفه د شکریا سره او په دونه درون پروګرام سره چې تاسو ناست شئ او په دونه کم آواز کې هم څوک پایرسي دی د قاضي آباد مرګی وایي چې بیا دې اعلان وکړی شي په 24 تاریخ باندې پروز منګل ماښام مون نه پس انشاءالله په قاضي آباد کې یو درون پروګرام به منعقد کېږي دې ټول ملګرو ته خواست دی چې کې شرکت وکړي اوس زه دعوت خطاب ورکوم جناب محمد اویس خان ته او ملګرو ته خواست دی چې د هغو نوم اخیستو نه مخکې چې څنګه وختي استقبال وشو اوس یې ټیم دی هغه شان استقبال دې وکړي جناب محمد اویس خان كابل نور كي زنجير كابل نور كي زنجير كابل نور كي زنجير كابل نور كي زنجير او تاسو جو جو ولکه فرق رانه کو او ما شان تاسو ټول ناس کی زه نن تاسو ټول له مبارکباد پېښ کوم چې په کم مینا او خلوص باندې تاسو ټول را جمع شوي نو ان شاء الله دا میدان او دا الیکشن مونږ ګټلې دی که خیر ان شاء الله او ان شاء الله دا الیکشن به مونږ ولې نه ګټو ما دا څه کار نه دی کړی چې زه تللی ما او زر روپۍ داخله مې جمع کړې ده او الیکشن ته ودرېدلې ما د ملګرو په سلام باندې د ملګرو په ډېر اصرار باندې زه میدان ته راوتی ما او چې کله دوی ته ما مونږ دغه وکړو فیصله وکړه چې یاره مونږ دا الیکشن کوو دا ټول مشران امزولي کشران ګواه دي چې زه ټولو له تللی یم ای سره مې مشوره کړې ده ای نه مې اجازت اغېستې ای راله اجازت را کړې او د هغوی په مرسته باندې انشاءالله ولاړ یم انشاءالله دا کلی زمونږ زمام دی او ستاسو هم دی په تاسو باندې هم د دې کلي حق دی او په ما باندې هم حق دی بس انشاءالله العزیز ما خو خپل حق ادا کړو زه خو راووتم او خدمت ته مې مکمل ځان تیار نیولی دی اوس کار ستاسو دی انشاءالله زما کامیابي ستاسو له لاسه ده زه یې سم نیم چې تاسو ما سره یې زه هر څه یم ستاسو له مرسته به اخره پورې ما سره په کار دي انشاءالله مشري کشري تعلق دا هر څه په خپل ځای باندې دا څومره امیدواران چې ولاړ دي دا ټول زموږ وروڼه بایګان دي ټول څوک زموږ مشران دي څوک مرونه دي مونږ دا نه وایو خو د دې کلي خدمت په مونږ باندې فرض دی هغه سړی به دلته راځي چې کوم حقدار وي چې کوم د دې خدمت کولی شي داسې موقع الله پاک راوستې دي چې هغې کې دی ډېره نا اهله مظاهره کړې ده دې نه مخکې وخت پکې ووتو خو سبانه خبره ښکاري دا سیلاب نا موقع تېره شوه دیکھ چې کوم ناجیز دې کلی سره شوی دي هغه چا نه پټه نه ده چا وطن کاړو کې ګپلې کړې دي چا یو څه کړې دي او ما لسې زونو ته مونږ کتلې دي او دې میدان ته راوتی یو نو انشاءالله بس تاسو مرسته پکار ده خدا سے کار ہے لکا غیر تا
زمونږ دا نه وایو چې یار هغوی بد دي، هغوی هم زمونږ وروڼه دي، خو هغه موقع کې که سرکاري سره راغلي، که این جی او راوړي دي، که مونږ پرایویټ کړي دي، پاک الله ګواه دی چې ما په کې د خپله جیبه مچولي دي او د دې خلکو خدمت مې کړی دی. نو زه تاسو ته وایم که څوک زمونږ نه ښه کولی شي نو ستاسو دې په خدای قسم وي چې هغه لیه ورکوي، خو نه که صرف د تعلق او د مشرې کشرې خبرې، نو نه بیا دا د علاقې سره زیاتې دی، بیا دا حق زمونږ دی. او زمونږ دا الیکشن په آزاد حیثیت باندې مونږ لړاوو، زمونږ یو پارټۍ سره وابستګي نشته، او انشاءالله دا خلک چې کوم دي دا به پاټو والا ته محتاج وي، او انشاءالله چې الله پاک مونږ له کامیابي راکړي، پاټو والا به مونږ ته محتاج وي، هغوی به مونږ راځي، هغوی به مونږ راځي. او چې کومه خبره کې زمونږ فایده وي، زمونږ د کلي فایده وي، ستاسو په مرسته باندې مونږ به انشاءالله هغه پاټۍ کې اعلان کوو، او هغوی نه به د خپلې علاقې کارونه اخلو. نور به داسې نه کېږي که خیر وي، که زما سیټ وړوکی دی خو زما ارادې انشاءالله ډېرې غټې دي، دا نوجوانان به رانه نور انشاءالله بې روزګاره نه پاتې کېږي. دا او زه به انشاءالله دا نه چې زه به د دې علاقې چیرمین یم یا به زه د دې علاقې ناظم یم، زه به انشاءالله د دې علاقې خادم یم، ستاسو خدمت لپاره به هلته تیار یم. او هغه وخت تېر شو چې دې کمیټې هغه کوم دغه چې بلداران به وو هغه به د یو بل په تېرو کې خدمتونو ته ناست وو، نه انشاءالله هغه به اوس د لارو کوڅو کې صفایانې کوي انشاءالله. بس دومره تقریرونه او دومره خبرې ما له نه راځي، بس همدا مې د زړه آواز و چې تاسو ته مې مخکې کړو، خو یو خواست درته کوم چې انشاءالله په 30 مئی باندې تاسو ټول خپل هم زمونږ میندې خویندې هم یاران دوستان چې ټول په جمع باندې راوباسئ، الیکشن له لاړ چې د پولینګ له لاړ شئ، په هغه ورځ به ګرمي مې تکلیف به مې لین کې ودرېده به مې، خو مونږ به دا ټولې سختۍ انشاءالله د خپلې علاقې د ترقۍ لپاره په ځان باندې تېروو، او دا هوډ به ټول کوم که خیر انشاءالله. زمونږ د بلټ پیپر نښه چې کومه ده هغه زمونږ سپینه پیپر دی، او دې کې زمونږ ګل نښه ده، درې ګلونه دي، بس دې کې بل ګل نشته، همدا ګل زمونږ نښه ده، او ان شاء الله په دې باندې بس ټیم پوښي، او که الله پاک د منظورې کامیابي زمونږ دکه خیری، او چې الله پاک مونږ کامیاب کړي، هر څه زما، هر څه زما جان مال، هر څه به تاسو قربان دي. شکریہ ادا کا مہربانی مہربانی. او انشاءاللہ مونږ له کوم دا سرکاری فنڈونه ملاویږي، الله پاک مونږ له کامیابی راکا، نو هغه که زمونږ خپل څه تنخواه یا څه مراد دي انشاءاللہ هغه هم په تاسو خلکو لګي انشاءاللہ. موټر کې به خپل ګیس اچوم، خپل پیټرول به اچوم، خپل موبایل به انشاءاللہ استعمالوم، او نور هر څه ستاسو په ما باندې حرام دي، روز په ماشر به دا هر څه جواب دیم که خیر دي انشاءاللہ. خبر ختموں خدا خیر کے در اخبل مرغن دیر شکریہ دا کون، خصوصاً سید غنی امیر صاحب دا سما دا غیر ٹول مرغرو دا طاہر بھائی دا غیر چسمر مرغری دی او نو مغشتل گران دا خپل مشران او سلطنت جی صاحب کاکا سید رحمان کاکا یعقوب خان جی صاحب دا سمرا چ پسٹیج مشران دی تے دا ٹول ز شکریہ دا کوم، اللہ دا تاسو ٹول خاد او باد سادی ٹول بنز انشاءاللہ روٹے بندوبست شوی دے اگر پپیوں سے خرو کا خیری بیا بزو انشاءاللہ. والسلام.